سلامونه. کابل کې د شپې 10 بجې دي. تاسو دا مو خبرونه ګورئ. د نن شپې ساعت ټکي مو دي. د دوحې د غونډې پر اجنډا د ریچارډ بنټ بېساري نیوکه. ریچارډ بنټ وایي ملګري ملتونه به د دوحې غونډې ته د طالبانو پر رابللو درنه بیه پوره کړي. زه فکر کوم او په واضح ډول وایم چې دا غونډه څه ده. دا غونډه د واکمنو چارواکو طالبانو د حاکمیت په رسمیت پیژندلو یا مشروعیت په لور د حرکت لپاره نه ده. له افغانستانه د امریکایي پوځیانو وتل د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرموونکې ورځ. ټرمپ وایي جو بایدن باید هر هغه سرتیری چې په دې وحشت کې لاس درلود له دندې ګوښه کړی وي. خو بایدن وایي چې د ټرمپ د ولسمشرۍ پر مهال په افغانستان کې خلک وژل کېدل. هغه څه چې په افغانستان پورې اړه لري، له افغانستانه د امریکایي پوځیانو وتل د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرموونکې ورځ ده. کله چې ډونالډ ټرمپ ولسمشر و په افغانستان کې خلک وژل کېدل، خو هغه په دې اړه هیڅ ونه کړل. حقیقت دا دی چې زه په دې لسیزه کې یوازینی ولسمشر یم چې هیڅ امریکایي سرتیری د نړۍ هیڅ ځای ته نه ځي. بامیان کې د سیلابونو له امله د یوې کورنۍ د 10 غړو مړینه. په دوی کې 15 ماشومان او 3 ښځې دي. زندگی بود خودم چند برادر رفت 15 فامیل بودیم دایمون ماندیم دایمون راو برده و پایینو ماندیم. په ایران کې ولسمشریزې ټاکنې. په دې ټاکنو کې 6 نوماندان او 1.8 میلیونه کسان د رایې ورکولو وړ دي. دوام جمهوری اسلامی و قوام جمهوری اسلامی و عزت جمهوری اسلامی و آبروی جمهوری اسلامی در دنیا متوقف به حضور مردم. اوس هم بشپړ خبرونه. زه حسیبه ټکپاله. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ویلي چې د دوحې په دریمه ناسته کې به د بشري حقونو او د ښځو اړوند مسایلو په تړاو بحث ونه شي. ریچارډ بنټ زیاته کړې چې په دوحه کې د راتلونکي غونډې غیر سیاسي اجنډا د مذاکرې میز ته د طالبانو د راکاږلو لپاره جوړه شوې ده. د هغه په وینا د دې غونډې په څنډه کې د ښځو له ډلو او مدني ټولنې سره ناسته تر بهرني فشار وروسته ترتیب شوې ده. په ورته وخت کې د بشري حقونو د څار نړیوالې ادارې د ښځو د څانګې مرستیالې هم ویلي چې د دوحې په دریمه غونډه کې د طالبانو د بلنې او د ښځو د ایستلو پریکړه یوه ټکان ورکوونکې پریکړه ده چې اوږدمهاله او زیان منونکې اغیزې به ولري. د افغانستان لپاره د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بنټ نیویارک ټایمز ته په یوه مقاله کې لیکلي چې د دوحې د درېیمې ناستې په اجنډا کې د بشري حقونو او ښځو په تړاو مسایل شامل نه دي. د بنټ په وینا د دوحې په اصلي غونډه کې د افغانستان له لوري غیر طالب استازي ګډون نه لري او د چنګاښ په 12مه به د اصلي غونډې په څنډه کې د ښځو او مدني ټولنې له استازو سره د ملګرو ملتونو یوه بله غونډه جوړه شي. د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي همداراز ویلي چې د طالبانو له نظر سره د مخالفت سربیره د راتلونکي ناستې غیر سیاسي اجنډا د مذاکرې میز ته د دوی د راکاږلو په مخه جوړه شوې ده. د بشري حقونو د څار نړیوالې ادارې د ښځو د څانګې مرستیاله هیدربار هم وایي چې د دوحې په دریمه غونډه کې د طالبانو د رابللو او د ښځو د نه ګډون پریکړه یوه ټکان ورکوونکې پریکړه ده چې اوږدمهاله او زیانمنې اغیزې به ولري. د ملګرو ملتونو له لوري د دوحې دریمه ناسته چې د بشري حقونو یا د ښځو د حقونو په اړه د اجنډا نشتون او د ګډون کوونکو په توګه د افغان ښځو له بلنې پرته یوه ټاکن ورکوونکې پریکړه ده او لوی او اوږدمهاله زیانونه به ولري. په ښکاره ډول دا به د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو باور، د ملګرو ملتونو او افغان مدني ټولنې ترمنځ اړیکې اغیزمنې کړي، خو دا به نړیوالې پایلې هم ولري. په ورته مهال د افغانستان د کورنیو چارو پخوانی وزیر علي احمد جلالي وایي چې د دوحې دریمه ناسته د ملګرو ملتونو باور ته زیان رسوي. یو شمېر افغاني ښځې هم له ملګرو ملتونو غواړي
چې د ښځو په تړاو مسایل دي د دوحې د درېیمې ناستې د اجنډا برخه وګرځوي. طالبان نباید در 30مین نشست دوحه جای داشته باشند، زیرا آنها به جای مردم واقعی افغانستان صحبت نمی کنند. آنها کارا را با ظلم جنون‌آمیز و نقض حقوق بشر اداره می کنند. کاملا آنچه را که افغانان میخواهند نادیده میگیرند. اجازه دادن به طالبان باعث میشه که حکومت مبهم آنها قانونی به نظر برسد. جهان باید به مردم افغانستان به ویژه زنان و اقلیت‌ها گوش بدهند. له بلې خوا په پاکستان کې میشت یو شمېر متریزو افغان ښځو په یوه اعتراضي غونډه کې د دوحې درېیمه ناسته طالبانو ته د مشروعیت ورکولو غونډه بللې ده. ماموریت ناموفق سازمان ملل متحد باید تغییر کند. زنان در مذاکرات حضور معنادار داشته باشند. ما نشست دوحه را تحریم میکنیم. طالبان جایی در مذاکرات ندارند. زنان افغانستان نیازمند حمایت جهانی است. د دوحې د درېیمې ناستې په تړاو د یو شمېر ښځو مخالفتونه او اعتراضونه دوام لري، خو د دې ټولو سربیره دغه ناسته به تر راتلونکي 2 ورځو پورې جوړه شي. د دوحې د درېیمې غونډې په درشل کې ملګري ملتونه وایي چې دا غونډه د طالبانو د رسمیت پیژندلو او مشروعیت لپاره نه ده. دغه سازمان همداراز ټینګار کړی چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیاله او ځانګړي استازي به د دوحې په درېیمه غونډه کې د طالبانو ترڅنګ د بشري حقونو له ډلو او ښځو سره هم وګوري او خبرې اترې وکړي. خو د ملګرو ملتونو په وینا د دوحې غونډه د بین الافغاني خبرو په معنا نه ده. په ورته وخت د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بنټ چې د دوحې په غونډه کې د ښځو نه ګډون په دې غونډه کې د طالبانو د ګډون لپاره د زمینې برابرول و. بله ورځ دوحه د ملګرو ملتونو او د هیوادونو د ځانګړو استازو د درېیمې غونډې کوربه ده. دا ځل د طالبانو د پلاوي په ګډون د غونډې پر جوړښت او اجنډا له پراخو اعتراضونو او نیوکو وروسته ملګري ملتونه یو ځل بیا وایي چې د دې غونډې موخه د طالبانو په رسمیت پیژندل او مشروعیت نه دی، او د دغه سازمان په وینا که څه هم د مدني ټولنې له غړو سره هم ناسته ترتیب شوي، خو په ټوله کې د افغانانو د خپلمنځي خبرو په معنا نه ده. زه فکر کوم او په واضح ډول وایم چې دا غونډه څه ده. دا غونډه د واکمنو چارواکو طالبانو د حاکمیت په رسمیت پیژندلو یا مشروعیت په لور د حرکت لپاره نه ده. د هغه څه په ویلو سره چې ریزمري ډیکارلو او نورو روښانه کړي چې د ښځو او بشري حقونو ډلې به له ټولو افغان استازو سره وویني، خو دا بین الافغاني خبرې نه دي. د بشري حقونو سازمانونه د دوحې د درېیمې غونډې د ترسره کېدو له جوړښت راضي نه دي. بحث اول ما بالای مشارکت معنادار و فعال زنان و دعوت شدنشان در این نشست است. زنان افغان کلانترین متضرر نقض خشونت توسط گروه طالبان هستند و صدای از اونا و جای از اونا نباید نادیده گرفته شود. تاکید دوم ما بالای محورسازی بحث حقوق بشر و نقض حقوق بشر توسط گروه طالبان در این نشست است. ملګري ملتونه وایي د دوحې په درېیمه غونډه کې به پر 2 مسایلو خبرې وشي: د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې پالیسي او خصوصي برخه او بانکوالۍ. په همدې حال کې د طالبانو پلاوی د دوی د ویاند په مشرۍ دوحې ته روان دی. خو ځینې بیا وایي چې د دوحې غونډه باید د بشري حقونو او سیاسي جوړښت په اړه ترسره شي، نه له طالبانو سره د تعامل لپاره. حضور طالبان تروریست در چنین نشست‌ها فقط می‌توانند این باشند که در ساحه‌های سیاسی و بین المللی بیشتر مطرح بشوند و این مطرح شدن یک بخش از تلاش‌های جامعه بین المللی و سازمان ملل است. په ورته مهال ملګرو ملتونو ویلي چې د دوحې په غونډه کې به د 22 هیوادونو او 8 نړیوالو سازمانونو استازي ګډون وکړي. که څه هم دغه سازمان د دوحې په بهیر کې د ځانګړي استازي د ټاکلو، د سیاسي جوړښت د بدلون او په ټولو جوړښتونو کې د ښځو د ونډې لرلو نظر درلود، خو تر اوسه په دې توانېدلی چې طالبان په وړو مسایلو خبرو کولو ته حاضر کړي.
د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالد ترامپ له جو بایدن سره په یوه ټاکنیزه مناظره کې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل د دغه هیواد په تاریخ کې تر ټولو شرموونکې ورځ بللې ده. په دې مناظره کې چې د CNN لخوا ترسره شوې، ترامپ ویلي دي چې هغه هم له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د ایستلو پریکړه درلوده، خو د ښاغلي ترامپ په وینا باعزته او ځواکمن وتل. دغه جمهوري غوښتونکي نوماند همدارنګه په افغانستان کې د میلیارډونو ډالرو د پوځي تجهیزاتو د پرېښودلو په اړه د بایدن پر سیاستونو نیوکه وکړه او ویل چې جو بایدن باید هر هغه امریکایي سرتیری چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو په وتلو کې لاس لري له دندې ګوښه کړي. خو د امریکا اوسنی ولسمشر او د دغه هیواد د ولسمشرۍ ټاکنو نومان جو بایدن په افغانستان کې د نن ورځې د ناوړه شرایطو مسؤل ډونالد ترامپ بللی. له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتل. په CNN کې په ټاکنیزه مناظره کې د جو بایدن په اړه د ډونالد ترامپ تر ټولو مهمې نیوکې. د امریکا د جمهوري غوښتونکي نوماند او پخوانی ولسمشر ډونالد ترامپ له جو بایدن سره په خپله لومړنۍ ټاکنیزه مناظره کې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو پر وتلو او د طالبانو تر ادارې لاندې په افغانستان کې د میلیارډونو ډالرو پوځي تجهیزاتو پر پرېښودلو نیوکه کړې ده. ترامپ له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرموونکې ورځ وبلله او د دغو سرتیرو د ایستلو په اړه یې د جو بایدن پر تګلارو نیوکه وکړه. هغه څه چې په افغانستان پورې اړه لري، له افغانستانه د امریکایي پوځیانو وتل د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرموونکې ورځ ده. ما هم له افغانستان څخه د وتلو پریکړه درلوده، خو باعزته او ځواکمن. دغه جمهوري غوښتونکي نوماند همدارس له بایدن څخه پوښتنه وکړه چې آیا هغه جنرالان چې له افغانستان څخه یې په وتلو کې لاس درلود له دندو ګوښه کړي که نه. بایدن باید هر هغه سرتیری له دندې ګوښه کړی وای چې د افغانستان په وحشت کې ښکیل وو. دا زموږ د هیواد په تاریخ کې تر ټولو شرموونکې شیبه ده، خو هغه هیڅوک نه دي ګوښه کړي. آیا څوک دي ګوښه کړی؟ د متحده ایالاتو ولسمشر جو بایدن د ټرمپ دغې پوښتنې ته ځواب نه درلود، خو نوموړي د افغانستان روان وضعیت د ډونالد ترامپ د سیاستونو پایله بللې او ټینګار یې وکړ چې د ده د ولسمشرۍ پر مهال د نړۍ هیڅ ځای ته امریکایي سرتیری نه دی لیږل شوی. کله چې ډونالد ترامپ ولسمشر و په افغانستان کې خلک وژل کېدل، خو هغه په دې اړه هیڅ ونه کړل. حقیقت دا دی چې زه په دې لسیزه کې یوازینی ولسمشر یم چې هیڅ امریکایي سرتیری د نړۍ هیڅ ځای ته نه ځي. له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه نیوکې نوې نه دي. تر دې وړاندې هم د دغه هیواد د کانګرس د غړو په ګډون ځینو امریکایي چارواکو په وار وار د افغانستان په اړه د جو بایدن پر سیاستونو نیوکې کړې دي. خو په همدې حال کې افغانان وایي چې امریکا باید له اوسني وضعیت څخه د افغانستان د وتلو لپاره اقدام وکړي. وضعیت کنونی مردم افغانستان برای جهان معلوم است. از کشورهای جهان خاصتا امریکا خواهانیم که در کنار مردم افغانستان استادگی کنند. مقصد همکاری است که از وقتی که طالبان به قدرت رسیده فقر بیکاری بسیار زیاد است و محدودیت بالای زنان و مردان بسیار زیاد است و این وضعیت که بالای ما آمده به خاطر رفتن امریکا است. امریکا په افغانستان کې له 100 کلن حضور وروسته د 2021 زیږدیز کال د اګست په 21 له افغانستان خپل وروستی سرتیری وایستلو. تر دې مخکې د افغانستان د پخواني حکومت د امنیتي بنسټونو یو شمېر چارواکو له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل د طالبانو په لاس کې د افغانستان د سقوط یو مهم لامل بللی و. د روانې اونۍ د سیلابونو په پایله کې د بامیان په یو شمېر کلیو کې نږدې 19 کسان مړه شوي دي. له دې جملې 10 تنې د یوې کورنۍ غړي دي. ځایي سرچینې وایي د 9 نورو کسانو مړي تر اوبو او خټو لاندې لا درکه شوي دي. ځمکنی آفت پرې راغلی او ژوند یې تباه شوی. از خانواده شما چند نفر در اثر سیلاب به شهادت رسیدن؟ 2 نفر. محمد الله د خپل کورنۍ 10 غړي له لاسه ورکړي. د کورنۍ له 3 کلن ماشوم نیولې بیا تر 15 کلن پلاره پورې. 6 کسان موندل شوي او 4 نور لا درکه دي. باز از تعداد شهدا چند چی پیدا شده و چند چی فعلا مفقود است؟ 6 پیدا شده، 4 مفقود.
دا جمعه دی وای د کورنۍ 10 غړي له لاسه ورکړي او د ژوند ټول شته یې له منځه تللي او د ژوند کولو لپاره هیڅ هم نه لري. چی زندگی بود خودم چند مقدار رفت 15 فامیل بودیم دایمون ماندیم دایمون آب برده و پایین ماندیم دیگه خانه و زندگی تمامی چیز که بود برده دیگه این مال فقط دنان بگو سبایی دیگه یخی دیگه خلاص دیگه یک تقاضا دارم از حکومت خود که برای ما کمک مماگی دیگه ما دست پای ما کنده شده دست مزاست ما کنده شده پای ما زمین دیگه. دا ټول د نړۍ په ځانګړې توګه په افغانستان کې د موسمي بدلون له امله دي. په تیره یوه اونۍ کې د بامیانو په 3 ولسوالیو سیغان، شایبر او یکاولنګ کې ویجاړونکي سیلابونه راغلي وو. دغو سیلابونو په 2 کلیو کې شاوخوا 10 کسان مړه کړل او لا هم یو شمېر کسان لا درکه دي. به حساب جانی تقریبا 19 نفر که 1 نفر مسافر داریم دیگه همه‌اش مردم بومی همین منطقه هست. د دې پیښې زیاتره قربانیان بیا هم ماشومان ول. اکثر طفل از مرسل بردن زی ساحه برده شد دیگه خانه مانه اولی مولی که نمانده پاک چپا قد سایل مسائل تمام شد بود. از اعضای فامیل نواسه بچگی تقریبا سن 2 ساله بود از بین رفته دیگه یک نواسه دختری من که دیگه قشنه به جای من مهمان بوده دیگه همه از بین رفته. دا سړی هم چې ستونه یې درد او سترګې اوښکو نیولي د خپلې ورکې شوې لور په لټه کې دی. هغه 15 کلنه لور یې چې لا یې هم کومه نښه نشته. یک دختری که 15 ساله عمرش بود دیگه صنف 6 مکتب بود دختر خود مثلا که فعلا مفقود الاثر است تا هنوز جسدش پیدا نشده. د هغو کسانو لپاره چې ژوندي پاتې شوي اصلي اندېښنه یې اوس سرپناه اوبه او خواړه دي ځکه سیلاب د دوی هر څه چې لرل یې له ځانه سره یې وړي دي خو خلک وایي تر اوسه ورسره مرسته نه ده شوې. مال مردم برد هیچی برای مردم نمانده کلا خانه و زندگی و دکانش سرمایش کلا برد. شخصا از خود ما خانه ما را بردن موتر ما را برد خراب شد. د طالبانو سیمه‌ایز چارواکي وایي د بامیانو په یو شمېر کلیو کې د سیلابونو له امله لسګونه کورونه او سلګونه جریبه ځمکه ویجاړه شوې او خلکو ته د مرستو رسولو په برخه کې هڅې روانې دي. خلک وایي دوی مرستو ته سترګې په لاره دي ترڅو خپل ستونزمن ژوند ته پرې دوام ورکړي. د اوراسیا پراختیایي بانک د اداري پلاوي مشر د قوشتېپې کانال جوړېدل یوه ستونزه بللې او ویلي دي چې دا ستونزه باید له ډیپلوماټیکو لارو حل شي. قرغیزي رسنیو لیکلي چې د قوشتېپې کانال به هر کال له آمو سیند 10 متر مکعب اوبه وباسي. له بلې خوا د قرغیزستان د امنیت شورا منشي ویلي چې د سیند د اوبو په کمېدو سره به له سایر سینده د کرنې لپاره د اوبو د راټولولو کچه لوړه شي. د قوشتېپې کانال جوړېدو د منځنۍ اسیا د هیوادونو اندېښنې راپارولې دي. هغه هیوادونه چې د آمو په سیند کې ګډې ګټې لري. تازه د اوراسیا پراختیایي بانک د قوشتېپې کانال د احتمالي ګواښ په اړه خبرداری ورکړی چې د آمو سیند اوبه کموي. د دغه بانک د اداري پلاوي مشر وایي د قوشتېپې کانال په جوړېدو سره به د آمو سیند د اوبو انډول خراب شي او ډیری اوبه به افغانستان ته ورسیږي. د هغه په وینا د قوشتېپې کانال په جوړېدو سره به د منځنۍ اسیا هیوادونو لپاره د آمو سیند د اوبو کچه راټیټه شي خو د افغانستان لپاره به لوړه شي. هغه وایي چې دا ستونزه باید د ډیپلوماټیکو خبرو له لارې حل شي. قرغیزي رسنیو خبر ورکړی چې د قوشتېپې کانال چې اوسمهال په افغانستان کې تر کار لاندې دی هر کال له آمو سیند 10 متر مکعب اوبه اخلي او دا اوبه افغانستان ته بهیږي. د قرغیزستان اکای پرس رسنۍ لیکلي دي چې د قرغیزستان د امنیت شورا منشي هم په دې سیند کې د اوبو د کمیدو له احتماله اندېښمن دی. دغه قرغیزي چارواکی وایي چې د آمو په سیند کې د اوبو کموالی به له سایر سیند د اوبو د اخیستو د کچې د لوړېدو لامل شي. خو د قوشتېپې کانال پروژه چې د آمو سیند لوري ته بدلون ورکوي له کوم وخت راهیسې پیل شوي.
یو شمیر انجینران او اقتصادي کارپوهان وایي چې د قوشتېپې کانال پروژه په 1455 هجري لمریز کال کې د داود خان په وخت کې پیل شوې وه او تمه وه چې تر 1461 کال پورې بشپړه شي، خو د غویي د اومې کودتا د دې پروژې د پلي کېدو مخه ونیوله. پروژه کانال قوشتپه به علت استفاده بهینه از منابع آبی کشور و افزایش زمینه‌های زراعتی و آبیاری مناطق خشک و نیمه خشک در زمان حکومت داود خان طراحی شد، اما متاسفانه به علت منازعات و کشمکش‌های داخلی پروژه اجرا نشد. خو د دویم ځل لپاره د 1490 هجري لمریز کال د لیندۍ په 21مه د قوشتېپې کانال د امکاناتو د مطالعې تړون له یو امریکایي شرکت سره لاسلیک شو او دغه شرکت د یو کال لپاره د دې کار مسؤلیت په غاړه واخیست. د دغې پروژې لګښت چې د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې لخوا ورکول کېده 3 میلیونه او 600 زره ډالره و. د قوشتېپې کانال کار د محمد اشرف غني د حکومت پر مهال په خاموشۍ سره پیل شو، خو مخکې له دې چې د کانال کار بشپړ شي طالبان واک ته ورسېدل. د دغه کانال په بشپړېدو سره به د هیواد په شمال کې 580 زره هکتاره ځمکه په کرنیزو ځمکه بدله شي. یو شمیر اقتصادي کارپوهان په دې باور دي چې افغانستان د خپل موقعیت له امله له آمو سیند زیاتې اوبه ترلاسه کولی شي. از 62 میلیارد متر مکعب آبی که در آمو دریا جریان دارد 10 میلیارد متر مکعب آب به سمت کانال قوشتېپه هدایت می شود و افغانستان در اپستریم دریا قرار دارد یا همون بالادست دریا قرار دارد و هر قدر آبی که از دریا برداشت کنه کشورهای دیگه مانع افغانستان نمیتواند شوند به خاطر که اونها در داونستریم دریا قرار دارد و با او اساس کشورهای دیگه نگران هستند که تعادل آبی در دیگر کشورها به هم میخوره. د تاجکستان او ترکمنستان په ګډون د منځنۍ اسیا هیوادونه د قوشتېپې کانال د جوړېدو په اړه اندېښمن دي، لکه څنګه چې د 1402 هجري لمریز کال د وږي په میاشت کې د ازبکستان ولسمشر د قوشتېپې کانال د جوړېدو او د افغانستان شمال ته د هغې د اوبو پر بهېدو د اغېزو په اړه اندېښنه وښوده او ویل چې دا کانال به د منځنۍ اسیا د اوبو وضعیت او توازن بدل کړي. د قوشتېپې کانال 215 کیلومتره اوږدوالی او 8.5 متره پلنوالی لري چې په یوه ثانیه کې 688.4 متر مکعب اوبه لیږدوي. دغه کانال د بلخ له دولت آباد ولسوالۍ پیل او د شبرغان له اقچې ولسوالۍ تر تېرېدو وروسته د فاریاب په اندخوی ولسوالۍ کې پای ته رسیږي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې اداره بزګرانو ته د مالدارۍ او لبنیاتو د تولید په برخه کې روزنه ورکوي. د ملګرو ملتونو ادارې په ایکس شبکه کې لیکلي چې بزګرانو ته د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې لخوا په جوړو شویو روزنیزو مرکزونو کې روزنه ورکول کیږي. د خوړو او کرنې ادارې شمیرې ورکړي چې یوازې په بامیان ولایت کې 80 روزنیز مرکزونه جوړ شوي او څه باندې 2200 بزګران پکې د څارویو د پالنې په برخه کې روزل کیږي. او د هیواد په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو بیې یو امریکایي ډالر 1.15 افغانۍ، یو یورو 6.15 افغانۍ، زر ایرانی ریال 1.8 افغانۍ، زر هندۍ روپۍ 852 افغانۍ، یو د اماراتو درهم 13.94 افغانۍ، یو زر پاکستانۍ روپۍ 255 افغانۍ. او اوس د ایران خبر. د ایران اوسیدونکو د جمعې په ورځ د دغه هیواد د راتلونکي ولسمشر د ټاکلو لپاره رایه اچونه وکړه. په دې ټاکنو کې 4 نوماندان له یو بل سره سیالي کوي. دغه ټاکنې په ایران کې وروسته له هغې وشوې چې د ایران پخوانی ولسمشر د خپلې دورې د بشپړېدو مخکې د چورلکې د غورځېدو له امله ومړ. د ایران ولسمشریزې ټاکنې د جمعې په ورځ سهار 8 بجې پیل شوې. د دغو ټاکنو د ترسره کولو مسؤلینو ویلي چې په دغه هیواد کې 1.8 میلیونه وګړي د رایې ورکولو وړ دي. دا لا څرګنده نه ده چې د نن ورځې په ټاکنو کې څومره کسانو برخه اخیستې وه.
که څه هم د رایې ورکولو مرکزونه به د ماښام تر 6 بجو پرانیستي وي، خو امکان لري چې دغه مرکزونه تر نیمې شپې پورې هم پرانیستي وي. مسلما هدفم تعیین سرنوشت خودم به دست خودم بوده و به اندازه یک رای حتما تاثیر داره. د ایران د کورنیو چارو وزیر ویلي دی چې په دې ټاکنو کې د رایې ورکولو 80,000 مرکزونه او 90,000 د رایې ورکولو لپاره ځایونه پرانیستل شوي دي او پر دې سربیره له هیواده بهر 300 مرکزونه هم د ایراني وګړو لپاره پرانیستل شوي دي. د ایران د اسلامي جمهوریت مذهبي مشر هم د دغه هیواد له وګړو وغوښتل چې رایه ورکړي. دوام جمهوری اسلامی و قوام جمهوری اسلامی و عزت جمهوری اسلامی و آبروی جمهوری اسلامی در دنیا متوقف به حضور مردم. په دې ټاکنو کې 4 نمایندان له یو بل سره سیالي کوي. د مسعود پزشکیان، باقر قالیباف، سعید جلیلی او مصطفی پور محمدي په ګډون. د ایران د 1400 کال په ټاکنو کې یوازې 49 سلنه اړ وګړو رایه ورکړې وه. او د لوبو په نړۍ کې په کابل کې د 100 لوبغاړو ترمنځ د تکواندو د آزادو سیالیو لومړی پړاو ترسره شو. په دغو سیالیو کې د کابل، هلمند او د پکتیا د 20 کلبونو لوبغاړو په 3 ګروپونو کې برخه اخیستې وه. په یادو سیالیو کې د کابل لوبغاړو لومړی او دویم او د هلمند ولایت لوبغاړو 3م مقام خپل کړ. په بامیان ولایت کې د 6 لوبډلو ترمنځ د تنکیو ځوانانو د فوټبال سیالۍ پای ته ورسېدې. په دې سیالیو کې د بامیان ولایت د پنجاب ولسوالۍ د عقابان لوبډلې لومړی مقام وګاټه. دا د دې مهال خبرونه له ملتیا مو مننه. خو له تاسو غواړم چې د لا ډېرو تازه او کره خبرونو لپاره د آمو ټلویزیون ویب پاڼې amu.tv ته ورشئ. شپه مو بخیر.